شازلمي زمد قام شازلمي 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 زمد قام شازلمي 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 زمد قام شازلمي زمد قام شازلمي زمد قام شازلمي رحمان الرحیم گرانو کتن کو زے عثمان یوسف زے تاسو پروگرام گوری اینه د ملکن گرانو کتن کو تاسو ری معلومه وی چی پتیرا میاش کی د ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال بٹخیلے د چلڈرن سپیشلسٹ ڈاکٹر محمد سید خان ریٹائر شو نن دا غوی په احساس کی دا پروگرام منعقد شوی دی ڈاکٹر صاحب نو تاسو کو چی تاسو غو ریٹائر شوی خو جستا سو دا کم ملګری دی دغه بس تاسو دا کمی پوره کی او کنا بسم اللہ الرحمن الرحیم زه خو د ملکن د ټولو عوامو او د خلکو ډیر مشکور یم چې مالې دونه عزت را کړې دي او ما دړو د کومې نه دي په اخلاص سره خدمت کړې دي سونه پورې چې د کمی خبره ده نو د خنه انسان یو بل پسې راځي زلاړم ان شاء الله دې ته به نور ښه ډاکټران ملاو شي عمده کشان بر دې خدمت کوي او زه هم په خپل دل ته موجود یم او مکه شانتي د دې خلکو خدمت وکوم ډاکټر صاحب د ملکن د عوامو لپاره پیغام ورکوي د ملکن عوامو لپاره خو زه پیغام ورکوم چې دی خپل ماشومان تعلیم ضرور دلواو کی چې تعلیم کله سړی حاصل کی ناغه د هر څه خبر شي خاص کر د صحت په حوالے سره کوغي د صفایي خیال ساتي لاس وینزل یو د لس روپو صابون چې روړي او هغې مانې سړی ماشومانو له خپل لاسونه وینځي او اوبه لګې ماشومانو له خوټ کېدلې ورکوي نو د 50% بیمارو نه به دک شان بچ شي بل زه دې ته دا ویم چې حکومت چې کم صحت سہولت پروګرام شروع کړی دی د هغې نه دې بھرپور فائده حاصله کی ماشومانو له دې فارم بی جوړی کی نو هغې مانې ردی د اپریشنونو او دک شان د داخلي علاج اس مفت شوی ری نو دی خاص کر د دینه پورا فائدہ اوچت کی بہادر خان روزل خان میموریل ہسپتال بٹھیلا انو کرن دکرو خان شاہ زلمی میند تورو پشرنگ خوشحال خان شاہ زلمی میند تورو پشرنگ خوشحال خان شاہ زلمی زلی ونی لی ونی دغنی خان شاہ زلمی دغنی خان شاہ زلمی شاہ زلمی شاہ زلمی زمد قام شاہ زلمی شاہ زلمی شاہ زلمی زمد قام شاہ زلمی زمد قام شاہ زلمی زمد قام شاہ زلمی دلارو ور شاہ زلمی دقم دہار شاہ زلمی دپے خبر شاہ زلمی نانے پروگرام چونکہ ڈاکٹر سعید سے وہ ریٹائرمنٹ باندھے ہو نو زدا ویلے شم چیرا دا ٹولنا دا جون اگر ڈیر حصہ زما و سر تیر شوی دا دیر شکالا یو بہترین انسان یو بہترین معالجو ٹھیک تا معاشرہ کی با آغا لگ پدے مشہور ہو چچا سر بھائی خبر ہی ڈیری نہ کولے ہو کم از کم دخپل پیٹ سرا 100% کمیٹیڈ ہو ڈیووٹیڈ ہو ڈیر کم دوئی بھائی لکھلا اکثر عجب کم پیسا گستون دوئی بداغینہ دا کم پیسو ہوا اللہ والا شفا ور کڑی ہوا ٹک تا چی کمے کو تاہے پہ ہر انسان کی دیشی ہو کم از کم پدی دیرش کال کی دا بٹخیلی او دا دی سمی دا خلکو دمر خدمت کڑے دے چی کم از کم دا اندہ وقت پار بدا خلق ڈیر پخال پاؤ سر یاد ساتھی نن دا زمنگا دا کیٹیگری ہاسپٹل پروگرام شو پکم کی چمنگ ڈاکٹر محمد سعید صاحب لا دا غد ریٹائرمنٹ پوج بان پیرول پارٹی ور کلا سعید صاحب سر زما وہ کالا چکم دے ایز ایم او تیر شو ماشاء اللہ سعید صاحب چکم دے پخپل زان کی او جہان دے د خپل ډیگری نه زیات قابل انسان دی او بل دا خبره ده چې یاره سپاٹ ډایگنوزس د سر چې دی هغه بهترین دی
ندی نے علاوہ صرف یہ خبر دا چاہ زیادہ خبر والے سڑے دے نا نقل نقل تاغا مس انڈرسٹوڈ کے دو وا باقی ماشاء اللہ سر چکم دے نا قابل ترین انسان دے پدے ہتوان پہ ملکڑ مند غڑ زیات احسانات تھی او اللہ دی کی چوس منگا داغنا پس چرے دا کم بنیاد چی یہود شوے دے پدے ہاسپٹل کی قائم دائم وسات پروگرام شو او ما پخیا چی ٹول ڈیر درانا درانا ملگری پکی راغلی ہر چا داغا پجوان یا داغا پ خدمات بن رنا وا چولا او دغه سے منگم پکی موقع ملاو شو منگم د خپل خیرات اظہار کو او ډیر خپ پروگرام او زم ما په خیال چې ان شاء الله دا روایت هم کوم مخکې برقرار ساتو او دا سیزم ملګری چې هغه زم سر پچون د زم سر پهل کې کم شریک پاتې شوی دی دا په ریټایرمنت باندې یا دا په داسې خاص ایونت باندې ان شاء الله موږ دې پروگرامونو نور هم لکه خبر شاه زلمی لکه د غر شاه زلمی هاي باز د خیبر شاه زلمی باز د خیبر شاه زلمی شاه زلمی شاه زلمی زمان قام شاه زلمی شاه زلمی شاه زلمی زمان قام شاه زلمی زمان قام شاه زلمی زمان قام شاه زلمی شیخ کٹا شاہ زلمی خزانو رکھ شاہ زلمی سانتا غرا شاہ زلمی خزانو رکھ شاہ زلمی سانتا غرا شاہ زلمی یاد ملالے پخلا واڑی ٹپا شاہ زلمی واڑی ٹپا شاہ زلمی یا خدمات او دمرا کنٹریبیوشن دا چاہیے وغا پخا الفاظو کے یا چی نو دا یو ڈیر خر روایات تھی او انشاءاللہ تعالی چے منگا کیٹیگری اسپتال بٹخے لکے دا روایات چی کم دیدہ بجوندی ساتو او دے سرا لگا دا انسان موٹیویشن وشی آغا حوصلہ افزائی وشی بلا چیز منگا چونکہ دا دے خور خلق یو دا دے ضلعے خلق یو دا دے کلی خلق یو نو کم از کم کم میلمانا ڈاکٹران چی دلتا کار کئی دا منگا مذہبی او قومی پر عزت جوڑے گی چاہو لمنگا دمرا عزت ورکو او دمرا داغو حوصل افزائیو کو چی کم میلمانا دی دلتا او ڈیوٹی کئی سرکاری پدے اسپتال کے دغا کئی نو چاہا دمرا موٹیویٹ شی او دمرا حوصل افزائیو شی چاہا دا زڑا دا خلاص چی کم دے زمونگا دا ضلع او زمونگا دا کلی وطن دا مریضانو خدمتو کی ڈیرا میرا بانی عثمانی سبزی سے تاسو پا ہر پروگرامونو کی دا سے آغے آغا پبلک تا دا یو میسج پا شکل کی رسولو او دا ٹولو یو ڈائنامک رول لے دا میڈیا دا ملگرو دا ڈیرا زیادہ شکریہ دا کوما چیارا تاسو دے پروگرام نا خوالا ورکے او دا کم چیز مونگا میسجز دی او آغا دا کمیونٹی دا میسجز لکا مطلب دا بلائے دا پارا او دا غو دا رہنمایا دا پارا دا میسج اس پکار دی چاگو تا چو پراپر دا دیر منا چکم دا بٹخیلی دا اسپتال مشر دا ماشومانو ڈاکٹرو دا غی دا ریٹائرمنٹ دا پا موقع باندی چاگوی تا دا خپل سٹاپ دا طرف نا کم مبارک بادی و آغی خراج تحسین پیش شو پا آغی مقاضریو زہم پا خپلو خبرو کی دا ڈاکٹر محمد سعید صاحب چکم خدمات تی و آغی دا دی علاقے دا پارا کم دا خیر خیگڑی کار کرے دی نوزی دیر زیاد اپریشیئٹ کوما او ورسرا ز نو ڈاکٹران صاحبان هم اغي ته دا درخواست کومه چې څنګه چې سعید صاحب په کمو پیسو کې په لګو پیسو کې د مریضانو علاج کو نو دغه شانده طریقه اغي له اختیارول پکار ده او د سعید صاحب مبارک یو بل خبره هم مشهور ده چې دوی کوشش دا کړې دي په دمه انده الزام نشته چې د کپنو نه سره کمیشن غستل یا د کپنو سره سره الليګل خبرې طریق کول ده د سعید صاحب پر ریکارډ کې نه دي نو څونو ډاکټران صاحبان چې دي یا پیرامډیکس چې دي زویم چې د کم دا پروفیشنل ایٹیچیوډ او د چې دا کم دا خپل د انسانیت د خدمت لپاره کم طریقې کارونو د خپلوال پکار دی او سعید صاحب ته دا دعا کوم چې الله تعالی دی په عمر کې برکت واچي او د الله سنت دی الله تعالی د انسانیت